دې وخت کې زه موجود یم کیلاش چې کوم مقام بمبوریت کوم کیلاش قوم د هغې په یو تاریخي کور کې زه موجود یم. تقریبا 150 چې کوم دی 150 سال زوړ کور دی. په دې کې دا وخت تاسو کتلی شئ دا دوی خپل چې کوم دلته دغه تیارېږي کورنۍ چې کوم ټره ده یا شراب ورته ویل کېږي تیارېږي. مونږ دې کور ویډیو لږه غوندې هم کړله. تاسو کتلی شئ د پخوانۍ زمانې دې کې دا مشتري دا پرتي ده تاسو شملې دپاره دی دې کې شمله جوړوي. اچھا یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہ ہمارے ساتھ ایک دوست ہے یہاں کا. یہ گھر کتنے عرصے کا ہے؟ اس کا جو ہے یہ پرانی زمانے کا کتنا عرصہ ہوا ہے آبادی کا؟ سر تقریباً 150 سال. 150 سال. جی سر. اچھا اور یہ شزدہ خان کے والد صاحب ہیں. شیردہ اس کا نام ہے. یہ دوسری جو بوڑھی بیٹی ہوئی ہے یہ شزدہ خان کی ماں ہے. اچھا. اور شزدہ خان کیلاش کمیونٹی کے مشہور وہ ہے بندہ ہے جی اپنے مہمان نوازی کی وجہ سے. جی جی. یہ ان کا پرانا گھر ہے. اچھا. ابھی وہ تو اپنے لیے علیحدہ گھر بنائے ہوئے ہیں اور والدین اس گھر میں رہ رہے ہیں. چترال کې بمبوریت دا هغه کومه مقبره چې زمونږ په علاقه کې ورته خلک کافرستان وایي چې یاره هلته چې کوم دي دوی هغه خپل مړي ږدي تابوتونو کې. نو دا مونږ راغلي وو هغه هغه د دوی قبرستان دی. تاسو کتلی شئ دا مکمله قبرستان دی. تاسو کتلی شئ نن مونږ دلته راغلي یو. دغه و که نه یو سپینش زوالوجیسټ و جی دا دلته کلش مذهب اختیار کړو جی او بیا د کلش مذهب دلته بیا 2002 کې دا مړ شو. هغې مطابق دی دغه کړی دی. دا د کوم ځای رهایشي و؟ دا سپینش و زوالوجیسټ و. زوالوجیسټ و دا 2002 کې جی جی دی دوی بیا هلته او کلش مذهب اختیار کړو دلته اوسېدو. ښه دا د هغه قبر دی. دا هغې قبر دی جی. جورډي فیډریکو زوالوجیسټ و سپینش.